Bismillahir Rahmanir Rahim. The Spinagar Pohontun, Diro Kadarmano, Masilino, Assalamu Alaikum, Rahmatullah. Mongotasi, the Pathology Mazmun, the Darsuno, Posal Salaki, Nunpa, Cardiac Filler, Ya Heart Filler Bandi, Habariko. Cardiac Filler, Ya Heart Filler, Ya Dazrun Akami, Ya Dazrun Akami Del. زمونگا استاسی پا انگلیسی کتابونو کی کارڈیاک فیلر تا پمپ فیلر هم ویلیش یعنی دینا دا سی معلومی گی چی کارڈیاک فیلر چی دے یا هارٹ فیلر چی دا پا اصل کی دزرد دا پمپ نکول دی یا دزرد دا پمپ نتر سر کول دی نو تاسی کولیش چی دی تا کارڈیاک فیلر ہوائی تاسی کولیش دی تا هارٹ فیلر ہوائی او یا تاسی ورطا پمپ فیلر ویلی شایی پنن نوز درس که با مونگو تاسی پا دی بانی پویشو چی کارڈیاک فیلر چی شده او ده کارڈیاک فیلر ده من سراتک سببونه چی شده او هغا وقوعات یا هغا وقعی انسیدنس او پریویلنس چی پا طولنه که خلق پا کارڈیاک فیلر باندی اخته دی پا غیبانی با مونگو تاسی خبریو کو همدارنگا یو تعداد فکتورو ندی چی ده کارڈیاک فیلر ده منسراتک سبب گرزی گی حقیبانی با هم خبریو کو او ده اغی نورو سا بیا مونگو تاسی ده کارڈیاک فیلر پا دولونو بانیم خبریو کو او پا خیره کی با ده دوی پا پتوجنیز اسباندی خبریو کو مخی ده دینا چی مونگو تاسی کارڈیاک فیلر یا هارٹ فیلر تعریف کو لمره تاسی ده اکس تا خپل توجه روار وی دلتا مونگو تاسو یو نارمل هارٹ گورو او پدی که مونگو تاسی دزر نرمالا اناتومو فیزیالوجی باندی لگی مختصر خبری کو تاسی اگره چی دزر مونگو پا دو برخ باندی ویشلی ده چی یو تا مونگو تاسی رائٹ هارٹ وایو یا خیزر او دی بلتا مونگو تاسی وایو لیفت هارٹ خیزر تا کچیری تاسی او گورای دا خیزر دا دو قسم رگونو پو مابین کی رئی سار دے چی دل تا دا سیستیمیک وینس یا سیستیمیک وریدونو پو مابین کی او پورتا چیری دا پلمونری ٹرنک پو مابین کی قرار لری یعنی خی اوزین چی دے یا رائٹ آٹریوم چی دے دا دا سیستیمیک وریدونو سر رابط لری او خی بوتین چی دے یا رائٹ وینٹریکل چی دے دا دا پلمونری ٹرنک سر رابط لگی پام دی ترتیب سرا کچی ری تاسی چپ زڑو گورای دل تا ہم تاسی تخکر کی گی چی لیفٹ وینٹریکل دا آورٹا سرا یا دا سیستیمیک رگونو سرا رابط لگی او لیفٹ آٹریوم چی دے دا تاسی گورای چی دا پلمونری وینز یا دا سکد وریدون سرا رابط لگی نو پام دی اساس پانی مونگو تاسی دو قسم سرکولیشن لرو چی او تا مونگو تاسی پلمونری سرکولیشن وایو او بل تا مونگو تاسو سیستمیک سرکولیشن وایو پرات دینا مونگو تاسی وایو چی دغا سرکولیشنی چی دی دا سیستمیک وریدونو پواستا باندی وی نرازی دا علوی او سفلی برخوسخا رائٹ آٹریوم تا او دا رائٹ آٹریوم سخا بیا دا ٹرائی کسپیڈ والب دلارے سخا دا وین رازی رائٹ وینٹریکل تا او دا رائٹ وینٹریکل نا بیا دا پلمونری والب سخا تیری گی او دا پلمونری ٹرنک پواستا باندی دا دو رگونو پواستا چی او تا مونگ رائٹ پلمونری آرٹری وایو او بل تا مونگا لیفٹ پلمونری آرٹری وایو دا دوی پواستا باندی دا وین رازی سگو تا او تر دی وقت پوری دا وینا چی دا ڈی اوکسیجنیٹڈ وینا دا دا ڈی اوکسیجنیٹڈ وینا پا دوارو سگو کی پا اوکسیجنیٹڈ بلڈ باندی بدلی گی او دا دو ویک ترونو پواستا بانی ماتا ستا نخکڑی دی چی اوکسیجنیٹڈ بلڈ لیفٹ آٹریوم ترازی او دا لیفٹ آٹریوم سخو روستا دا گا اوکسیجنیٹڈ وینا چی دا لیفٹ وینٹریکل ترازی او لیفٹ وینٹریکل دا خپل سیستول یا دا خپل تقلص پا نتیجہ کی دا ټول وینه د اورټیک والب څخه اچوي او د اورټا د لار څخه سیستمیک رګونو ته ځي او موږ ورته سیستمیک سرکولیشن وایو او په همدې ترتیب سره محیطي رګونو ته یا پیریفرل ویزلز ته ځي او محیطي انساجو ته د بدن ټولو برخو ته رسیږي
په نارمل حالت کې زمونږ استادو زړه چي دي دوی د پمپینګ وظیفه سره ترسای او په نارمل حالت کې خیزړه او چپسړه دواړه باید پمپینګ وکي او دوی خپل وینه د کارډیاک اوټپټ په واسطه باندې محیطونو ته واچي چپسړه خپل وینه د کارډیاک اوټپټ په واسطه باندې د اورټا شریان ته اچي او خیزړه چې د خپل وینه د کارډیاک اوټپټ په واسطه باندې د پلمونری رګونو ته یا پلمونری آرټریز ته اچي او ثبوت دي دا و نارمل فیزیولوژیک سرکولیشن چې زموږ استاد سه په بدن کې د زړه په واسطه باندې سرته رسیږي اوس زموږ استاد سه د نن ورځې موضوع چې پمپ فیلر دا یا کارډیاک فیلر دا یا هارت فیلر دا لومړی موږ او تاسې د پمپ فیلر یا د کارډیاک فیلر تعریف کوو د دې تعریف داسې دی چې کچیرې زړه د کافی اندازه وینې په درلودلو سره بیا هم په دې باندې ونه توانېږي چې دوی په کافی اندازه کارډیاک آوټپټ وکړي که چیرې زړه په کافی اندازه باندې وینه ولري که په کافی اندازه باندې وینس ریټرن موجودی او د وینس ریټرن د موجودیت سره سره زړه په دې ونه توانېږي چې خپل وینه محیط ته واچوي یا انساجو ته واچوي نو دغه حادثې ته موږ او تاسو کارډیاک فیلر ویلی شو کله چې زړه د کافی اندازه وینې په درلودلو سره بیا هم ونه توانېږي چې انساجو ته کارډیاک آوټپټ وکړي دغه حادثې ته موږ او تاسو کارډیاک فیلر وایو یا هارت فیلر ورته وایو یا زه تاسو په یو بل اصطلاح باندې تعریفوم هارت فیلر یا کارډیاک فیلر یو کلینیکي پتالوجیک سندروم دی چې زړه د کافي اندازه وینې په درلودلو سره بیا هم ونه توانېږي چې بدن ته د بدن ضرورت پوره کړي بدن ته کافي اندازه وینه واچوي انساجو ته کافي اندازه وینه واچوي دغه حادثې ته موږ او تاسو کارډیاک فیلر یا هارت فیلر ویلی شو دا و د کارډیاک فیلر یا د هارت فیلر تعریف چې که چیرې زړه په کافي اندازه وینه ولري او بیا هم ونه توانېږي چې انساجو ته او محیط ته دغه وینه ورسی د محیط میتابولیک ضرورت پوره کړي دغه حادثې ته دغه کلینیکي پتالوجیک سندروم ته موږ او تاسو کارډیاک فیلر یا هارت فیلر ویلی شو په دې عکس کې تاسو ته یو زړه ښکاره کیږي په سکرین کې چې موږ د کارډیاک فیلر یا د هارت فیلر تعریف هم ورسره لیکلی دی تاسو وګورئ چې یو زړه دی چې خپل شکل او قیافه یې د لاسه ورکړې ده او زړه په خپله دنده کې ناکام شوی دی یعنې نشي کولی چې د بدن ضرورت پوره کړي سره د دې چې دا زړه په کافي اندازه باندې وینه لري یا په کافی اندازه باندې وینس ریټرن پکې موجود دی دا و د کارډیاک فیلر یا د هارت فیلر تعریف دوهم شی چې موږ او تاسې پې خبرې کوو هغه د هارت فیلر یا د کارډیاک فیلر اوقات دي تاسې وګورئ ډاکټر صاحبانو چې د هارت فیلر یا د کارډیاک فیلر تر اوسه پورې په امریکا کې چې یو پیشرفته ملک دی په یو ایس ای کې 15 میلیونه خلک چې دي دا په هارت فیلر باندې اخته دي فعلاً یا د هارت فیلر څخه کړیږي همدارنګه 500,000 خلک چې دي دوی هر کال نوی په هارت فیلر باندې اخته کیږي یعنی هر کال 15 لکه خلک چې دي نوی واقعات د هارت فیلر په امریکا کې لیدل شوي دي او هر 1.5 ثانیه یا هر 1.5 سیکنډ وروسته یو نفر چې دی دا د هارت فیلر د لاس وجه څخه مړ کیږي یا هر نیم دقیقه وروسته یو نفر چې دی دا د هارت فیلر د وجه څخه مړ کیږي نو د دې نه داسې معلومیږي چې هارت فیلر یا کارډیاک فیلر داسې یو خطرناک کلینیکي پتالوجیک سندروم دی چې د میلیونونو خلکو د اخته کېدلو او په هر نیمه دقیقه کې
یو نفر د دینه روغای څخه د مرګ سره مخامخ کیږي. اوس زمونږ او تاسې هغې فکتورونو باندې خبرې کوو چې د کارډیاک فیلر په منځ راتګ کې ډیر مؤثر دي او یا د کارډیاک فیلر د منځ راتلو سبب ګرځېږي. مخکې د دېنه چې مونږ او تاسې فکتورونو باندې خبرې وکړو، لومړی زه دا ته وایم چې په کارډیاک فیلر کې زړه نشي کولی چې په کافي اندازه کارډیاک آوټپوټ وکړي، یعنی معنا دا چې سی او یا کارډیاک آوټپوټ په کافي اندازه باندې په هارټ فیلر ناروغانو کې صورت نه نیسي. کله چې کارډیاک آوټپوټ په کافي اندازه باندې صورت ونه نیسي، دا د دې سبب ګرځېږي چې زموږ اساسې سیستمیک انساج او ته په کافي اندازه باندې وینه ونه رسیږي. کارډیاک آوټپوټ چې دی دا مساوي کیږي د هارټ ریټ ضربې سټروک والیوم سره، یعنی معنا دا چې د کارډیاک آوټپوټ په سرته رسیدلو کې دوه شیان ډیر زیات مهم دي چې یو هارټ ریټ دی یا د زړه ضربان دی یا د زړه تقلصات دي او بل سټروک والیوم دی. او هارټ ریټ یا د زړه تقلصات دا هغه اندازه د زړه ده یا د زړه هغه تقلصات دي یا هغه ریټ یا اندازه ده چې په یوه دقیقه کې د زړه په واسطه باندې صورت نیسي. همدارنګه سټروک والیوم هغه اندازه حجم دی چې په هر یوه دقیقه کې د زړه په واسطه باندې انساجو ته اچول کیږي. نو په همدې خاطر باندې مونږ او تاسې وایو چې کارډیاک آوټپوټ چې دی دا د هارټ ریټ ضرب سټروک والیوم د منځته راتګ څخه صورت نیسي. که چیرې مونږ او تاسې وګورو په هارټ ریټ کې چې هر ستونزه منځته راشي، یعنی د زړه ضربان یا هارټ ریټ که چیرې کم شي او که زیات شي، دا د دې سبب ګرځېږي چې زموږ او ستاسې په کارډیاک آوټپوټ باندې تاثیر وکړي. همدارنګه که چیرې سټروک والیوم کې هر ستونزه منځته راشي، دا به د دې سبب وګرځېږي چې زموږ او ستاسې په کارډیاک آوټپوټ باندې تاثیر وکړي. او بیا به موږ خپل تعریف ته بیرته دوباره ګرځېږو چې کارډیاک آوټپوټ که چیرې کم شو، دا د دې سبب ګرځېږي چې ناروغان چې دي هارټ فیلر ته یا کارډیاک فیلر ته وګرځېږي او یا د کارډیاک فیلر سبب وګرځېږي. لومړی موږ او تاسې وایو سټروک والیوم چې دی، سټروک والیوم د دریو فکتورونو د تاثیر لاندې دی. اول فکتور چې د سټروک والیوم د پاسه تاثیر کوي یا په سټروک والیوم کې تغییرات راوستلی شي، هغې ته موږ وایو مایوکارډیال ډیزیز یا د مایوکارډیوم ناروغي یا د زړه د عضلې ناروغه کیدل. دوهم شی چې په سټروک والیوم باندې تاثیر کوي هغه اوورلوډ دی. اوورلوډ یا د لوډ زیاتېدل یا د بار زیاتېدل دي. او دریم شی چې زموږ او ستاسې په سټروک والیوم باندې تاثیر کوي د زړه د اجوافو په کمه اندازه ډکېدل دي. دا به زه تاسو ته په یو سلایډ کې وښایم. تاسې وګورئ چې د زړه د بې کفایتۍ سببونه مونږ په دریو ډولونو کې مطالعه کوو چې په سکرین کتاب ښکاره کیږي چې یو د زړه د پمپ بې کفایتي ده یا پمپ فیلر دی، دوهم په زړه باندې د کار زیاتوالی دی، او دریم چې دی د زړه د اجوافو د ډکېدلو کموالی دی. هر یو یې مونږ او تاسې جدا جدا وایو. لومړی مونږ او تاسې وایو مایوکارډیال ډیزیز. که چیرې مایوکارډیوم د ناروغۍ سره مخ شي، د مثال په ډول باندې د مایوکارډیوم عضله د اسکیمیا سره مخامخ کیږي، یا د یو ناروغ د مایوکارډیوم دغه برخه چې ده دا د اسکیمیا سره مخامخ کیږي یا د اسکیمیک هارت ډیزیز سره مخامخ کیږي. څه فکر کوئ دغه مایوکارډیوم کولی شي چې په کافي اندازه باندې کارډیاک آوټپوټ وکړي او د بدن او د انساجو ضرورتونه پوره کړي؟ نه، هیڅکله به دا کار نه شي.
کچیری مایوکارڈل ڈیزیز موجود وی هیس کلا زړه نشي کولای چې په کافی اندازه باندې کارډیاک اوټ پټ صورت ونیسی او کله چې کارډیاک اوټ پټ صورت ونیسی دا بیا د دې سبب ګرځي چې د بدن ضرورتونه پوره نشي دماغ ته کافی اندازه وینه لاړ نشي پښتورګو ته کافی اندازه وینه لاړ نشي محیطي انساجو ته کافی اندازه وینه لاړ نشي او بیا پم فیلر یا کارډیاک فیلر منځته راشي دوهم شی چې موږ او تاسو وایو هغه اوورلوډ دی یا د بار زیاتی دلی په زړه باندې چې اوورلوډ موږ او تاسو په دوو برخو باندې ویشو چې یو ته موږ او تاسو وایو والیوم اوورلوډ او بل ته موږ او تاسو وایو پریشر اوورلوډ تاسو وګورئ چې دلته په زړه باندې دوه قسمه اوورلوډ منځته راځي چې یو د حجم د زیاتوالي د وجه څخه دی که چیرې په زړه کې یا په مایوکارډیوم کې د وینې حجم د خپلې اندازې څخه زیات شي دا د دې سبب ګرځېږي چې زړه په کافي اندازه باندې آؤټ پټ ونه کړي او په زیات اندازه باندې وینه د حجم له نظره په زړه کې پاتې شي او بلاخره موږ وایو چې د والیوم اوورلوډ د وجه څخه سټروک والیوم چې دی دا کم شوی دی او کارډیاک آؤټ پټ کم شوی دی او بیا ناروغان هارټ فیلر طرف ته تللي دي موږ او تاسې والیوم اوورلوډ ته یو بله کلمه هم استعمالولی شو چې پری لوډ ورته موږ او تاسې ویلی شو همدارنګه موږ او تاسې د پری لوډ کلمې سره یو ځای کله دې ته اینډ ڈیاسٹولک والیوم هم ویلی شو دی ته موږ او تاسې ځکه ان ڈیاسٹولک والیوم وایو چې د ڈیاسٹول په آخره کې چې کوم حجم په مایوکارډیوم کې پاتې کیږي دا د ان ڈیاسٹولک والیوم په نوم باندې دیږي نو که چیرې په مایوکارډیوم کې د وینې حجم په زیاته اندازه باندې صورت ونیسي یا په زیاته اندازه باندې حجم پاتې شي یا ان ڈیاسٹولک والیوم زیات شي یا پری لوډ زیات شي نو دا هم مستقیما په سټروک والیوم باندې تاثیر کوي او سټروک والیوم چې دی دا هم په کارډیاک آؤټ پټ باندې تاثیر کوي دوهم شی چې د اوورلوډ سبب ګرځېږي هغه د پریشر اوورلوډ په نوم باندې یادیږي چې موږ او تاسې ورته آفټر لوډ هم ویلی شو آفټر لوډ په اصل کې د چپ بوتین او د ښي بوتین په مقابل کې سیستمیک واسکولر ریزیسټانس دی یعنی معنا دا چې کله چې چپ بوتین غواړي چې کارډیاک آؤټ پټ وکړي نو په سیستمیک رګونو کې چې آورټانومیږي او یا ښي بوتین که کله وغواړي چې آؤټ پټ وکړي نو په پلمونري رګونو کې یو تعداد مقاومت سره مخامخ کیږي د مثال په ډول باندې په آورټا کې که چیرې هایپرټینشن موجود وسي یا سیستمیک هایپرټینشن موجودی نو په دې وخت کې زمونږ او ستاسو مایوکارډیوم نشي کولای چې خپل ټول وینه یا خپل ټول کارډیاک آؤټ پټ په نورمال اندازه باندې صورت ونیسي نشي کولای چې ټول وینه په کافي اندازه باندې محیط ته واچي په همدې خاطر باندې موږ او تاسو وایو چې آفټر لوډ چې د سیستمیک واسکولر ریزیسټانس د وجه څخه منځته راځي همدارنګه آفټر لوډ په ښي زړه کې یا په ښي بوتین کې د پلمونري واسکولر ریزیسټانس په نتیجه کې منځته راځي کله چې ښي بوتین د خپل کنټراکشن یا تقلص په نتیجه کې وغواړي چې خپله وینه د کارډیاک آؤټ پټ په واسطه باندې پلمونري آرټریز ته واچوي نو په پلمونري آرټریز کې یا په سږو کې یا په پریفرل برخو کې پریفرل واسکولر ریزیسټانس موجود دی او موږ او تاسې وایو چې آفټر لوډ هم د دې سبب ګرځېږي چې په بوتیناتو باندې فشار زیات شي او آؤټ پټ به کم شي په نتیجه کې دوهمه برخه چې هغه په زړه باندې تاثیر کوي د سټروک والیوم د تغییر سبب ګرځېږي په کارډیاک آؤټ پټ کې کموالی منځته راوړي هغه اوورلوډ دی دریمه برخه چې موږ او تاسې وایو هغه د زړه په اجوافو کې په کمه اندازه باندې د وینې څخه ډکېدل تاسې وګورئ ډاکټر صاحبانو
مخکې موږ او تاسې د هارت فیلر په تعریف کې ویلې چې هارت فیلر داسې یوه پتالوجیکا کلینیکي سندروم دی چې په کافي اندازه وینس ریټرن موجود دی، یعنی په وریدونو کې کافي اندازه وینه موجوده ده خو زړه نشي کولی چې دغه وینه واخلي او په خپل ځان کې ذخیره کړي. په همدې خاطر باندې په ځینې وختونو کې د زړه د نه ډکېدلو په نتیجه کې هم پمپ فیلر منځته راځي او زړه نشي کولی چې وینه واخلي خپل بوتیانه ډک کړي او محیط ته واچوي او بالاخره ناروغان چې دي د کارډیاک فیلر سره مخامخ کیږي. دغه حادثه یا دغه فکتورونه چې په کارډیاک آوټپوټ او سټروک والیوم باندې تاثیر کوي، زه غواړم چې تاسو ته د یو ډیاګرام په شکل کې واضح کړم. که چیرې دلته تاسو ته یو ډیاګرام رسم کوم او د دې ډیاګرام د پاسه دلته زه تاسو ته یو حیوان رسم کوم او د دې حیوان د پاسه زه تاسو ته یو تعداد مواد یا بار رسم کوم. نو د دې ډیاګرام څخه موږ ته دغه ټوله پروسه چې ده ډېره واضح کیږي. که چیرې دغه حیوان ته زه مایوکارډیوم وایم، مایوکارډیوم وایم او د دې د پاسه چې کوم بار ایښی دی دې ته زه پریلوډ وایم او د دې په مقابل کې چې دغه کومه لاره ده دغه لارې ته یا دغه چړۍ ته زه افټر لوډ وایم، افټر لوډ. نو موږ وایو چې د زړه کارډیاک آوټپوټ مشابه لري دغه ساختمانو سره. که چیرې مایوکارډیوم ناروغ وي، یعنی معنا دا چې که چیرې د دغه حیوان یو وخت په یا دوه وخت په زه قطع کړم او دا ناجوړه اوسي، نو آیا دغه حیوان کولی شي چې په خپل لازم وخت کې دې حد ته راورسیږي، دې سر ته ځان راورسوي؟ بلکې دا کار نشي کېدلی. کلم چې دغه حیوان ناروغه وي دا نشي کولی چې په خپل مربوطه وخت کې په خپل مربوطه اندازه باندې بار چې دی خپل هدف ته ورسوي. نو په نتیجه کې که چیرې مایوکارډیوم ناجوړه اوسي، نو مایوکارډیوم نشي کولی چې په کافي اندازه باندې کارډیاک آوټپوټ وکړي. نو یو فکتور چې د مایوکارډیوم صحتوالی دی دا پکې ډېر زیات مهم دی. همدارنګه که چیرې مایوکارډیوم صحتمند دي او د پریلوډ اندازه زیاته شوې اوسي، که چیرې بار په زړه باندې ډېر زیات وي، تاسې وګورئ ډاکټر صاحبانو که چیرې د زړه د پاسه بار زیات شي، یعنی پریلوډ په دې اندازه باندې زیات شي، څه فکر کوئ دغه حیوان کولی شي چې په خپل مربوطه وخت کې د دومره ډېر زیات بار سره خپل هدف ته ورسیږي؟ بلکې دا کار به ونه شي، هېڅکله به ونه شي. نو که چیرې مایوکارډیوم زیاتی او افټرلوډ هم په خپله نارماله اندازه اوسي، مایوکارډیوم هم نارمل اوسي خو د پریلوډ اندازه زیاته شي، بیا هم په دې باندې دا نه توانیږي چې د ډېر بار په نتیجه کې خپل هدف ته ځان ورسوي. همدارنګه که چیرې پریلوډ هم نارملي او مایوکارډیوم هم نارمل اوسي خو ریزیسټانس یا مقاومت د دې په مقابل کې زیات شوی اوسي، یعنی معنا دا چې په دې اندازه چړۍ باندې به دغه حیوان وکولی شي چې د لږ بار سره په صحتمند شکل باندې سرته ورسیږي او خپل هدف ته ځان ورسوي، بالکل دا کار به ونه شي. نو په همدې خاطر باندې موږ او تاسې وایو چې د مایوکارډیوم صحت، همدارنګه د پریلوډ اندازه او د اوورلوډ نورمال اندازه چې ده، یا د پریلوډ او د افټرلوډ صحتوالی او د مایوکارډیوم صحت چې دی، دا د دې سبب ګرځېږي چې په نارمل شکل باندې کارډیاک آوټپوټ صورت ونیسي او په نارمل شکل باندې دغه پروسه چې ده مخ په وړاندې باندې راشي. نو زه خپله خبره بیا را خلاصه کوم چې کارډیاک فیلر چې دی داسې یو حالت دی چې په دې کې زړه په دې باندې نه توانېږي چې د کافي اندازه وینې په درلودلو سره محیط ته خپله وینه واچوي، او د دوی دلیل چې دی د کارډیاک آوټپوټ یا د کارډیاک آوټپوټ فکتورونه چې په دې باندې تاثیر کوي، چې یو د هارت ریټ تغیرات دي او بل د سټروک والیوم دی چې په مثالونو کې موږ او تاسې پې خبرې وکړلې.